ملګرو سلامونه سلامونه هله دا تاسو ټول به روغ جوړ خوشاله او سوکاله یاست. له کابل خوست روان یو دا د راورسېدو عابد صاحب کوم ځای ته لوګر ته او پاچا صاحب ډېر وری خو سړی کړی نه یې ماشاءالله دلاره کیسه سره بدلېږم ما ډېرې نوې سړی کړی او خبره دا وه چې نور سفرونه مو وکړل. لوګر کې ما حکمل صاحب ته زنګ کړی او دلته وي شاعر ملګری مو دی زموږ هدایت الله حکمل او دلته ګرځو دغه ځای کې دی خپل ځای لري ګورو چې نن شته دی او که نه. ما سره خو یې ژمنه وکړه ما داسې نه چې دې وخت کې رانه پټ نه شي پاچا صاحب دوستانو باندې وګوره نو دا دی راورسېدو نو ناڅاپي ویډیو مو سره شروع کړې ده خدای دې خیر پخوي چې څه پکې کیږي او پښتنو به یې وکړو. نور خو تاسې ټول ښه یې که نه؟ الحمدلله بخي ما او بې عابد صاحب یو رقم جوړې ما غوسې دي واسکټ مې پې اغوستی ده چې ما ته څوک مبارکي راکړي بس تورو جامو کې د نظره نه شي چرته نه جوړه ده زړه سره نه شي توره جوړه دې ورته وکړه لوګر په لاره چې تیریږم یو بیت را یادیږي هغه بیت وایي چې رایاد میشی راشدا هغه وخت او هغه سترګې تیریږم چې کله د لوګر په لاره ځه. نو دوستانو دا لوګر دی او ښکلی ولایت دی. سمې لوځان اکمل صاحب چیرې دی مو خو داسې ناڅاپي ودی صحت ښه دی په خیر یې په خیر دې وینم خبره قربان دشم دا وخت دی دراتلو وګوره وا خو یو وړوکی زنګ مې درته کړی و چې راځو ژمنه خو پوره شوه د ده د ځای مبارکي هم درته وایو. حاجي نذیر خان نیازی پټرولیم کنه دا تاسو خپله جوړ کړی دی. دوستانو ته به یادونه وکړو چې ډېر ښه جوړ شوی دی په ډېر ستاندرد شکل سره ځان ته کنتین هم لري او ډېر ښکلی لایټنګ سیستم هم لري جومات لري هم زنانه هم مردانه او دلته بیا ځان ته د دفتر ځای دی کنه ډېر علي. نو داسې به قدم هم وهو راځئ دوستانو ته به دغه ځای مو پاچا صاحب او یو نیم بیت یو نیمه ټپه به هم پکې وایو. نو سرمایه گذاری مو خریده در خاصه تقریبا سجا شدل تا خو 15 میلیون افغانی سرمایه گذاری شویده 15 میلیون او داگه تیل لکم زاین را اوڑه ریزل نن سبا چنگ دای ریتی تیل خو لکا پا مجموع که دی فنریوال بازار که مکنه اصل بر شویدی لکا دا سالنگ پلار بانی داگه دی ترمیم شهر روانی دی لگو سرم هم دی فراکی مواد و هم داگه دی نفتی مواد و که مکنه اصل بر شویدی خو کدوم را زیاد هم دازه نجی دستی کدا ویدیو چو کوینی او در تراش چیزا دی ویدیو پسر را کنه هم اگه دی پارا با بیچه شوی کنه؟ اگه دی سیب تخبیب بوی کمه تو بچه شوی بلری بلکل مگا دی طولو مسافرینو لپارا بیا خوصاً ستاسی دی برنامه دی مینوار لپارا با مگا دغه تحفه په نظر کې ونیسو چې هم به دوی سره تخفیف وکړو په قیمتونو کې او بله په مجموع کې د ټولو مسافرینو لپاره د سفر دعاوې دي د موټرو لپاره د دوی سپرې دي لکه عطر دي او همداشان هغه د ټولو لپاره دي د ټولو لپاره ځانګړی به په تیلو کې مراد زموږ حتماً راځي ویډیو وګوري چون دغه پټرولیم هم نوی دی هم د تیلو په کیفیت باندې ډېر زیات تمرکز کړی دی هم په قیمتونو باندې
او دا مسجد دی کنه جماعت ډیر په کولې شکل سره دوستانو جوړ شوی ډیر علی او دا بیا د کنتین برخه ده کنه عابد صاحب څه شې چې جوړه کیږي زموږ اساس شهر ملګری نن سبا داسې ترقی کړی ده نو کنه سرمایه دې ډیر ډیر زړه غواړي دا نن سبا چې 25 میلیون افغانۍ ونه لګېدلې دي نو وایم چې نور چې ور نه اخلو سبا ورځي او ډیر غټ کانتین ده یعنی دکان ده سر آها ها ډیر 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 یعنی د څه شي خوري پکې نشته کنه اترونه مسته آها ها خوشبوئی مې د لهجه حالونه وای چې د ګلو خاخ مزړه پوري نه وای په چا سپه د اترو د اترو دکان ولې یو څو بیتونه وای سره کوم دترو دوکان دا تعجب سے پیتنو چې اتار در پسې کلی تر غلې او ګلابا اترو نو دکان تر دې له ګلابا نو خو دې په څنډه باندې ځان کا سیستم لري زبانانو سلامونه او سلام شای بو خو دا سینا چې جوړ په خیر نه ځان تا سیستم شته نه کنه نو دکان تر سپینر سیستم ده ډیر ښه ډیر ښه اوبې څه داسې مرزه مخکې لاړ شو یو بل یادونه کوم سجا شه دغه مسافرینو ته وکړو چې پټرولیم جماعت او دغه کانتین سلروي ساته دي مسافرینو خدمت کې دی سلروي ساته یعنی خوبونه نشته خوبونه نشته خو فقط شفتونه بدلېږي شفتونه بدلېږي زه به یوه نیمه ټوکه پکې کوم کنه لیدونکي ما سره بلد دي چې دا یوه نیمه ټوکه کله کله وکی برنامه کې نور به داسې وکړو کوم طرف ته ځو نور اګه زما کو اساس خپل د شاعرانه باندار خبره سره پاتې نشه دا سینه سي د دې کې وای یو خو د عوامي خصوی د منع نه دی نو دغه د دې منی خبره وکړل دلته چې زما خو خام خاص وړي د بخاري چې شي غم نوم کړی دا کنه او د بخاري غم هم دی با ځان ته مټر چې سه پکې راغلو چیر روانې د خیره کوم ځای ته خاصه پر ټوله ته نو دا څه په لګ مخ کې هم لاړ شو دوستانو دا زدران څه پښتنه وکړي د بخاري سیستم هم شته کنه نو دا چې زمې په مجموع کې یخ وي نو د زمې لپاره موږ پر امکانات په نظر کې نیولې ها دوستانو دا غزای چې دی بیا د لوخه باندې لیکل شوی دی خزینه مسجد خزینه او دستای نو ډېر په یو خپل ځای کې جوړ شوی دی او بل دا چې منظم ځای لري کنه اکمن سي بالکل دا غطا د میرمن لپاره هم دی او د سونو هم دی جماعت لپاره د منځ سهولسته نو مسافرین کولای شي په ډېر اطمینان سره دا غطا هم یو وقفه او کې هم منځنو ډېر ښه ابه څه راځي چې نور دې مخ کې بوزو مده خیره سره ما داسې د توین چې اکمل سپ ته وزنګ نکوم داسې وس یو ناصافي ورسو ناصافي تک خنو غن ځان خو په دې خاطر هم کوم ځی کنه زه وایم چې لکه چې مصرف کړه مصرف کړه ما د توې خو اکمل سپ سجاد هم بیا ویل چې زه صرف معلومات کوم چې د خو لوګار کې دیو کابل ته بالکل ښه خبره ده ما دته یو یاد ونم کړم چې هر وخت راځي ما ته بیا ځان ته دیدی لپاره نه د اشپزخانې په خاطر نه چې ښه تیارای وکړي څه تیاری وي هغه دی فقط هغه موقعیت مهم ده چې بیا لري نو سره والله ما بل رقم خو خیر در ما ویل چې هغه د اشپزۍ چې د خپل مو چې هغه کړی وای اشپزۍ ته یو بل کوم څه خپل اشپزۍ خو خپل برابر راځي مخکې کې بس د سیمه مرمانه ډیر کم پیدا کیږي چې مړې خپل دې ته پکې ښه دا مګر یې هم دا چې شایع چولې دي دلته وری دي او اګه دیګه چې ورنه مور ها
خلق از چرگی یا بدا کورما دا برنج دور از کلان برنج از قابلی از قابلی از بکی قابلی از بکی خوب ما از اشپاز در زبان دای کنن؟ او در زبان دای همیشه دل تبی که کنن کنن همیشه دل تبی درخنه پس اخلی و پخلی کی اخلی و پخلی کی وان نمور لپاره نی تاس اونی ملگور لپاره بس یار تو کراجی دادا دی راجی زکر چا تم زهنه تکلیف نر تا خود دیگر خوبی نی را دیگر رو لیدون که تنامل دیگر تو لار دای مگر تا تقریبا لاز دور از نفره یو خود روی شب نفره پخو زینه ما درخنه بس نو رب تلام و کارونو کی برکت واسا اشپازی که ما شاگرد نمیتیم رخنه اوست دور اگر لگ لگ چی چی ازده کو کنم خاندادی وری چې ولې پوری چې ماته ولې څومره وخت نیسی چې کا وخت میګی نه یی کې دا خو د خوش کټ ها وخت کې شمه شمه نه دی ها یې نه کې شمیش شمه شمه کې اندوخت یی دغه برنده سالش سالش شمه مانی ته کمی دی چې دا وخت صحیح شو ما بازم میایم خو پس از ویدیو میایم نو دوستان و آشپزخانه نه رو تو خیر سر عبید سی گوش چیری سو دست که بوی واری که گوندی شهرانه باندارم مومی دفتر لکه دارم دلتا دایی زو خو دروازه مخبر اخلاس اکر اکمس مخی که یا مخی که گه چیو تو شیرون و سر او آیو رازه ده خیر رازه رازه خواه دلتا مکمری لگی دلی دی اغلتا یو کشنه کتابتونم دیا کتابتونیم جور کنه یا سو دیر خواه داغه دا شاعری ټولګه مې پیدا کړه اځمالاند ډېر نه دلته ډېر لری لوګرونو کاروان سي زرزري وري او به دا بوت بلاوي شي درويش درانه ماشالله ځان ته خو خو دفتر تاسو دلته کې نه زبا بیت سي دغه زاینه راځي پاتې که سي درته وکړم د خیره سره راځي چې لګه دمه مو جوړ شي تر هغه بدګه ډوډۍ هم ما دا شابت سي کنه مړې به ما دا شاګه به اپ سينو شي ځان کو د نیمې شپې ټپی را وکړه په زړه داغلی به دعا درته کوي ما لیونی کارونه پرېښو ځکه د کېښو په لنډۍ زنه خالونه دا لیوانای لیوانای ګرځا پوچم کې ګرځا چې لاړه در باندې او پوز د کرخه د ډیورندا دوا ننګي د لر او بر پښتانه دي نه هاي هاي او مینا د کړه پستر ګړوند وی بلتون دی نه لید چې غرونه رنګوي نه زبردست او ستالی ارینا بوا نه وړم کده پنځو زمون مورشي یار دی ما او ستا دې د سترګو اشاره وی کله چړو په سکو لار وی در بشم واه ستا له یاري نه بوا نه وړم که مخالف مشي ملګری ملتونه سلا یارانه اور او بده اور مسی زیو به مخ کته ډوب او ستا یارانه لنډي دیوال دی ما دلندي دیوالا ډیر دنګلی ستا یارانه می کړي نه وای ځان می د سیم په وبو وړای وای ما نه ستا یارانه د پرړو اور نه نه پرې تودېږم نه مې زړه صبر کوي نه او ستا یارانه د شګو ورخ دی که چنارونه پکې ږدم اوبه یې وړي نه پرېږده چې ښه پرې خولی شو چې خاصې تیږې ته مې شېور کړي دي اوا دوستانو نو ښکلی ځای و خوند په دې وکړو چې د داسې ملګرو او د داسې ځوانانو سرمایهګذاري چې کړې وي که نه ځان یې مصروف کړی وي ځان یې سختیو ته ورکړی وي هغې لپاره لږه دغه د بازار موندنې په برخه کې هم اړینه وي بیت صاحب چې هغه که پیترولیم وي هغه که سوپرمارکیټ وي هغه که خیاطي وي هغه که کلینیک وي که هوټل وي نور څه وي نو موږ او تاسې باید په شریکه د یو او بل ملاتړ وکړو د یو بل کاروبار ته پرمختګ ورکړو نو یو څو افغانستان د خدای آباد ولري چې څوک یو سرمایه ګذاري کوي خو نه خو ډېره د بیا خبره ده نو دې برخه کې به یو شعر یو بیت یو څه شی چې ذهن ته درځي ټپې هم ډېرې عالي وي نو زه به تاسو ته دوه بیتونه ووایم چې په څنګل زما وي دی زه باور کولی نه شم آیا دا په خپله ته یې زه باور کولی نه شم زړه له ډېرې مودې وروسته د الفت په مایکده کې درېدلی په لمانځه یې زه باور کولی نه شم پاچا صاحب به واورو پاچا صاحب بیا غزل کوي ځکه ملګري به هم په تمه وي پاچا صاحب شعر ووایي او اکثریت ملګري به د دغه غږ ته منتظر وي شعر خدای هسې ښه انتخابوي جان درشم اکمل صاحب دا چې یادګاري ویډیو ده که نه نو په دې ویډیو کې به زه هغه د درمان صاحب څو بیتونه درته ووایم چې
تا سره نلرم تماس مړیم ژوند مې د زهرو ډک ګلاس مړیم لالی استا یو غږیز پیغام تا ما پسینه یې خی دی لاس مړیم پاچا صاحب کما فرمایش منې یو هغه دی نه پوهېږم چې د ساحل صاحب که دغه اباسین صاحب دی اباسین پښتون یم وایي سپک نظر هم سترګې درنې کړې چې را وګوري زه خدای زیږولی هسې درون یما پښتون یما او موږ سندرې نه وایو محبوبې د پردو سترګو زه د پښتنو سترګو مجنون یما پښتون یما ډېر ښه ډېر اکمل صاحب تاته درګرځو مننه زه به هم خپل نوبت سره یو غزل ووایم په دې هیله چې د تاسې او د ټولو لیدونکو د خوښې وړ وګرځي مهرباني آبادو د وطن خاور باغچې جوړو په هر څانګه د مرغیو تماشې جوړو واړه قومونه د وحدت په یو ټغر ټولېږو واړه قومونه د وحدت په یو ټغر ټولېږو په اتفاق به د ویجاړو زړو کوټې جوړو او علم پرستیو د پوهې ډیوې بلې ساتو د زړه په وینو یې هر کلي ته نقشې جوړو د غم سازونه سرندې او فریادونه بس دي په نوي رنګ د خوشحالیو زمزمې جوړو وروستی به یې دیده چې عبرت وانخلو له تیرو تجربو حق ملا هسې به ځان ته بیا پیغور د زمانې جوړو ډېره ښه دی ډېره مننه نور داسې دوه بیتونه کوي او څو بیتونه راسره شریکې کړه بیا به ویډیو پای ته ورسوو یو دوه نور بیتونه دي چې د بیلتون غم دې اوس هم را باندې زور شي د بیلتون غم دې اوس هم را باندې زور شي ټول جهان راته د سرو سکروټو اور شي او په سفر کې هم د زړه لرنس کړیږم په سفر کې هم د زړه لرنس کړیږم گزاره مې نه په کلي نه په کور شي هر ورځ په یو نوي غم شروع کړم هر ورځ په یو نوي غم شروع کړم هر ماښام یو یو ارمان راته پیغور شي هر ورځ مننه ابي صاحب هر ورځ په یو نوي غم شروع کړم هر ماښام یو یو ارمان راته پیغور شي ډېر علي ډېر خوند وکړو دوستانو راغلو په دې شپه او دا د ورو ورو شپه مخکې پسې ځي او موږ به داسې وکړو چې دا بانډار او دا ویډیو به اوس لپاره په همدې ځای پای ته ورسوو خپل شاعرانه بانډار ته به ادامه ورکړو داسې نه چې په ملګرو باندې ډېر بوج نه شو زه به په وروستیو کې یوه یادونه وکړم سجاد شاه ډېره زیاته مننه له تاسې نه عابد صاحب نه پاچا صاحب نه ډېره ځانګړې مننه چې دلته راغلی او په مجموع کې زه ستاسې خپرونې ستاسې برنامې ګورم نه یوازې د خوست په سطحه بلکه دا ټول افغانستان او د انټرنیټ په سطحه ټول نړۍ ته رسیږي لکه مخکې ستا یادونه وکړله چې سرمایه ګزاران یا خصوصا تجاران په دې برخه کې باید تشویق شي وهڅول شي نو ستاسې دغه خپرونې ستاسې دغه برنامې له هغو ورونو سره چې دلته سرمایه ګزاري یې کړې دي یا سرمایه ګزاري کوي ډېره زیاته مرسته کوي او له تاسې نه ډېره زیاته مننه ډېره ځانګړې مننه ستاسې راتګ زموږ په لیمو دای مو هر کله راو ډیره مننه خوشاله اوسه دوستانو دوست لپاره خیشه به ولرای هر چیرې چې است خاد ودان او غره یو اسه لا پوهه